دا ورو سوال کړی دی چې یو ملګری دی زمونږ او داغه ګیرو بریت لانی دی راکتلی او خپل تصویران ورکی با فیسبوک بانی او پا انٹرنیٹ بانی منگو توی چی دا تخلک با فتنه کیا چی دا جائز ندی نو بازوی منگ توی چی ستاسو دا خبر صحیح ندا نو زمان دا کار صحیح دیو کنه زمان دا خبر صحیح دیو کنه الجواب اول خدا خبر یاد که چی اللہ قرآن کی قانون ذکر کرده قل للمؤمنین یغدو من ابصارهم ویحفظو فروجهم مؤمنانو توایی چی دوی دخپلو نظرونو حفاظتو که و دخپلو عورتونو وقل للمؤمناتی یغدودن من ابصارهم او زنانو دا پارم دا پا حکم دی هر اغا شی چی تا تا فتنه جوڑی اللہ تا توی دخپل نظر حفاظت او که او غیت ما گورا او زکر امام او الشیخ العلام عبد الرحمن السعدی رحمه اللہ بخپل تفسیر کوی تیسیر الكریم الرحمن وی دیزی که اللہ مؤمنانو تا دا طریقه خی چی دا هر آغا شینا دا نظر حفاظتو که چستا پا ایمان کی نقصان راولی لکوی مثال عورتونو تکتا دا پی آغا مثالو نور که ام دیکی جوابو مشتی دیرور و الى النساء الاجنبیات پردو زنانو تکتا و الى المردان مردان پا ربی که آغا علک تاوی چی گیر و بریتی لانی را گلی وی دوی تبم نگوری شرط او سر تلالی دی که شرط کتوکی دا فتنی یرئی نوست مسئلی دراش پا اتفاق دا علماء سر آغا لکتا کتا ناروادی چرا چا گیر و بریت نی دا شهوت پا نیت سر دا شهوت پا نیت سر او که شرط دا شهوت نیت نی او دیسی لکتا دیو کتو نو پا دغا نظر کس حرج نشتی حرج پا آگا نظر کی دے چی ستی جوڑی فتنه تی جوڑی او دا شہوت پا نیت و تسڑے گوری دا حرام چی شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمه اللہ بقبل فتاوہ کی وی وی الصبی الامرد آگا الک چی گیر و بریتی نیو خیستی بمنزلت المرأة الاجنبی دیم دیسی دے لکا پردی خزا نزکا ولا يجوز النظر إليه على هذا الوجه ندي ألكتك تا دا شهوت بنيت دامنا رواتي باتفاق دا علماء سر تكي شهوت بنيت قوري خوك بل ترب تروان شكرا أو شريعة هر آغا دروازة أو لا ربطا بند كرده جتا فحاشي تبوسي داقا شنور علماء بدي بند خبر كرده كإمام ابن الجوزي أو أحنافو كي علم ده ابن عابدین رحمه اللہ اغم ده خبره کرید ویچی کلا یره ده دی چی ما تا فتنه جوڑی گو یا ده شهوت پنیت گوری نوی بیا حرام تی ها اما بدونی ها وی کچر تا ده شهوت نیت بکی نی او فتنه نجوڑی فیوباح نو بیا کتای شوتا ولو جمیلن اگر کدالک خیستی اگر کدالک خیستی وسخو اغا گیری اغا خاون او اغا بریتو والا دزن سردی سکڑی دی سڑے ہوتا گوری نکی دیشی چی فتنہ ہوتا جوڑی شی بازو تا کننی چی جوڑی دی جوڑی دیشی فتنہ نپاتی لاغا لک چی لاغا دا گیر و بریت ندی راگ دی پاتی لاغا لک چی اغا تا گیر دا گیر و بریت لا ندی راگ دی نو دلی رور دا خبر سید دیتا وی چی دا قسمت تصوران مور کوا فتنه تی جوڑی گی حرام دی دیسی تصوران نیدی ورکوا البکار او سبحان اللہ دا انٹرنیٹ چی اکثر خلق استعمالی جو طول نیم اکثر خلق استعمالی نو دا جاخون سپا خلق نیدی ورے دا جنکو دا تصوران دا لکانو دا تصوران او دا دیسی قسم علکانو دا تصویران و ویڈیوگانی او دا چلیگیم بیری نوستاو سخیر لیچلا چی دمرا چلیگی داولی چلیگی اغا بل اغا علم اچھا اغا دین بیانی اغا درس کئی خلکو تا اللہ و دا اللہ پیغمبر یادی دا اغا غنی چلیگی او دا دی علک چی گیر او بریتی نیشتی دا خزو پشاندی درا چلیگی سم خیر لی دبسی چلا کم شاعت روان دی دا سی بزرگان دی
وسه چل خوی کنه دی په یو نظر ورته ګوري چې د هغې نه خونه لي نو دا حرام دی. دی سیلکانو ته کته حرام دی د شهوت په نیت. بلکې سلفو کې ډېر به داسې وو یعنی چې خواله وی داسې الک راغی چې د هغه به ږیره او برید نه وو او د ده نه به یې علم زده کول غوښتو. ګوره علم به یې ته زده کوو نو د هغه وخته پورې به دی د ځان سره نه کینو چې څو پورې به ورسره بل نه و یا بل الک دی ورسره یا بل عالم دی. ولې وی د فتنې هېڅ پته نه لګي. داسې تقوا دار خلکو به ځان به یېریدو او زموږ هغه د ورځې د پنځه منځونه به هم نه کوي. خو که ورته ووایي چې یاره لږ احتیاط کوه. ولې ولې څه چل احتیاط کوه؟ تا ته زه څه ښکارم ماله څه چل ولې نه لکه غوسه کېږه مه. ژوندی انسان چې د ده په باره کې ته دا نه شي ویلی چې به ده فتنه نه شي راتلی. هغه د مړي په باره کې ویلی شي. اوس که مړي چې قبرونو کې پراته دي نو د هغوی په باره کې مونږ یقیني خبره کولی شو چې دا فتنه پرې راغلې وه او دا پرې نه وه راغلې او دا پرې نه وه راغلې او نورې پرې نه راځي. خو زما او ستا په باره کې دا هیڅوک نه شي ویلی. تاسو دا پته شتي چې مونږ دا نیم دا هم نه شو ویلی چې ګینټه بعد به زما سهای دي ویلی شو نه شو ویلی. نو څنګه یو سړی په ځان داسې اعتماد او یقین کوي چې زه نه خرابېږم؟ نو د دې قسمه الکانو نه ځان لرې ساتل پکار دي. خصوصا چې کله فتنه جوړي چې فتنه نه وي ورته د ضرورت دپاره ګوري څه خبره ورته کې بیا خو هېڅ خبره بهسه حرج به کې نشتي. بلکې زما دا نصیحت ته ګوره درون سړی چې درون مسلمان دی داسې الکان کم پردي خپلوانو خو جدا خبره یو خپل چې پردي الکانی او ګیره او بریتنی او ښایستهیي او دا سړی ښه مؤمن سړی نه د شهوت په نظر ګوري نه ورته څه فتنه جوړېدی شي بیا هم د داسې قسمه خلکو نه ځان لرې ساتي. دو خبرو د لاسه یوه ځکه چې ما وایي ژوندي باندې فتنه د فتنې د راتلو یېره شتي او دویمه د چې څوک پرې بدګماني ونه کړي او څوک د باره کې څه ونه وایي. نو ځکه دا درون مؤمن خپله کپړه خپله جامه همیشه سپینه ساتي چې داغ پرې ونه لګي. پوه شوې بې که نه؟ او دا نن سبا چې دا کومه فتنه راوتې ده د انټرنیټ او په دې کې چې د الکانو الکان خو برینام الکان به ووایو کان مونږ ورته برینام الکان په دې وځکه چې ظاهره کوي مونږ الکان. دومره خباست په دې انټرنیټ کې په دې سوشل میډیا کې او په دې شینو کې شروع شوی دی چې تبعی وکړه د معاشرې. الله زموږ په حال باندې رحم وکړي.